أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ألف لام ميم. الله لا إله إلا هو الحي القيوم. نزل عليك الكتاب بالحق مصدقا لما بين يديه وأنزل التوراة والإنجيل. سورة آل عمران کے منگ فضائل سورت ویلو ربط مویلو داغے دعوے ہم خود لیوا چہ دعوی دا توحید دے او توحید بطور سمرا دا منگ بیان کرے اس دے خلاصہ بیانو نا خلاصہ دا ٹول سورت یوزے نو آئیو بلکہ دعوی آئیو چدا صورت سو حصے دے نا حصے دے دے سلور دے دا چرتا منسوسی سے زنا نہیں چرے گئے تے کتاب کے گورے خدا چکل سڑیتا مزاولات تجربہ ہوشی نا پوئی گی چدا تردید فلانے مضمون دے تردید فلانے مضمون دے تردید فلانے مضمون دے دوبرہ دا چی اسو ترزن دی پاگے زان پو یول بگار دی پدے پاک و ہن کے دو قرآن مجید خلاصے ویل یاد آگے قرآن فہمی داغے سبحس ما سلک و درر کے لمبن حصہ کے کڑ رہے درے مکاتب فکر دے آگا مکاتب فکر یو پائے کہ دا مولانا حسین علی رحمۃ اللہ دے اخو آغا دے کم جو زمان دے استادان و انداز دے دی خلاصم بیانی دے صورت دعوام بیانی ربطم بیانی امتیازاتم بیانی آیات توحیدم بیانی خکار دے چہ ہر انسان دے خپل استاز طرز تعلیم تخبوری و دغی بنیاد بانے منگم آغا خلاصے بیانو کم جو زمان دے استادان بیانی خودے کے منگس ر تعصب خیال نہ رہے ساتھ لے دے وجہ نام اخبل کتاب کے نور دعا مکاتب فکر داغی طرز اخود لے یو طرز دے دے امام فراہی امام فراہی اغا منکر حدیث نہ دے لیکن عقید حدیث دا سے تعویل کی چہ انکار تے نزدیک زد آگے نہ بحث کو دلتا نہ غالم خود عمر داچ اسماعیل سلفی رحمہ اللہ کم چڑے لوے عالم و دا اہل حدیث و دا آگے کتاب دے حجیت حدیث باندے اس نن سبا دا آگے و شاگر دے اغا دا آگے ٹول کتابو نا یوزے جمع کلی دی آگے تا نگارشات ہوئے دا آگے نگارشات پجل دے اول کے لمبنی جل کے اگر دا ٹول سزن جمع کلی دی کم چے مولانا اسماعیل سلفی رحمہ اللہ لگ لی اڈے لوی عالمو کدا اگر سنیمگلی کتابنو ناغیم جمع کلی ٹول پائے کے جمع دی دا اگر دا قلم نا چے ہر حرف ہوتا ہے ناغی جمع کلی دی پکار دائے چے دا ہر لکا پڑا فرد دا اولو لی پائے کسا حصے دا مشکات المصابی ہمشتخ تقاریر ہم پکشترے پہ ہر ہر صورت بانے پائے کے خطبہ ہمشترے تقریر ہمشترے علمی سیز دے خکارا چہ انسانی کاوش دے نو بائے زینوں کے وہ سڑے اختلاف ساتھی بائے زینوں کے وہ سڑے داغے موافقت کے ذہن دغا جوڑا ہوئے چہ کم دے کہ یہ اس چیز حق دے داغے موافقت پکار دے یہ اس چیز خطاشے دے وسپرے کے دا پاگے دباحت ضرورت نشتا ناغد اخپل تحقیق مطابق دا لکلی دی چہ فراہی مکتب فکر دا منکرین حدیث نہ دی بلکہ دی دا حدیث تعویل دا سے طریقے سر ہو کی چہ اگا انکار تا نزدیک یہ تا احتیاط ہوئی گا نا پا دیکھو ما بحثو نکلی دی زمان خلق ہو محس چہ اشکال راشی پہ یو حدیث کے
او یو سړی هغه بیان کی چې دی کې ماته دا اشکال نه خلک هغه ته منکر حدیث وایي دا منکر حدیث نه دی اشکالات ډېرو خلکو ته راځي صحابه کرامو ته اشکالات راغلي دي ائمه مجتهدین ته راغلي دي بلکې حافظ زهبي ته راغلي دي ابن حجر اسقلانی ته راغلي دي بشمیره خلقو ته اشکالات راځي او کله کله د هغې د قلم نه وزیم داسې هغه اشکال هغې ښکاروم کی مبارکه مولانا حمید الدین فراہی ہزار ها اختلاف باوجود هغه مونږ مسلمان ګڼو د هغه شاګردان دي اصلاحی فکر نو د هغې په کتابونو کې بشمیره انګینت غل تاریخ دا زه په دې ویم چې انکار حدیث ګوره کفر دی او تا چې دې ته منکرین حدیث وایي نو معامله دې بدله کړه زموږ دا تیز خلک په دې نه پوهېږي یو سړی چې د حدیث حجیت نه تسلیموي نو هغه مسلمان نه دی نو خامخا مسلمانانو ته کافر مه وایه د خوارجو کار مخ پله مسلمانان دي بندگان دي څه اشکالات به راغلي کوشش دا پکار چې د هغې اصلاح وکړی شي د یو د هغې مکتب فراہی د هغې طرز فکر دی هغه مالک دی د ټول د سلک الدرر مقدمه کې هغه لیکلی دی د هر صورت هغې څنګه خلاصه بیانوي هغه ټول هلته شته او دریم طرز فکر د مولانا عبیداللہ سندی رحمه الله دی مولانا عبیداللہ سندی عالم دی او د هغه د قرآن مجید انداز چې کوم دی هغه جهادي دی یو جهادی انداز دی یو توحیدی انداز دی د مولانا سینلی رحمه الله انداز توحیدی دی او د مولانا عبیداللہ سندی انداز چې کوم دی هغه د جهاد دی مولانا سندی رحمه الله ته بعضې نسبتونه کیږي د هغې دپاره ښه داره چې تاسو د مولانا عبدالحمید سواتی کتابونه ولولئ جنگونه نه کول پکار چا سره حقیقت حال باندې سړی ځان پوهوي نو د مولانا سندی باره کې د مولانا عبدالحمید سواتی د مولانا سرفراز خان صفدر رور یا ترزوی دی د هغې کتاب قتل پکار دی ورکوټې کتاب دی عبیداللہ سندی باندې لیکلی دی د هغې وجه دا ده چې دا کوم مکتب فکر دی مولانا تانوی رحمه الله مکتب فکر په یې کې اکثر خلک سندی سے مسلمان نه ګڼي او هغه ته نسبت کوي چې هغه د وفات عیسی قائل دی فلان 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 دا څیزونه مختلفن فی دا حقیقت نه دی دا هغه مشهور شاګردانو کې چا چې کتاب لیکلی دی قرآن مجید دا هغه په انداز کې هغه دی مولانا احمد علی لاہوری رحمت اللہ تعالی علیہ دا درې طرز فکر دی نور شتره کتابونه دا نه چې نشتره غټ غټ کتابونه شته هغې کوشش هم دا کړی خو د هغې دعوې یا خلاصې نشتره بس هغې یو حاصل بیان کسی په مخه باندې پینډی شیخ القرآن رحمت اللہ تعالی علیہ غلام اللہ خان دا هغه انداز دا و چې کله مونږ سبق وې هغه سره نو روژه کې د هغه یو انداز و هغه دا و چې کله وه حافظ صاحب قرآن مجید وې په تراو کې یو رکعت کې دوو کې دریو کې سلورو کې نو ترویحه کې وی بیا د هغې خلاصه ویله دا کریډټ چې کوم دی دا مغه ته ځي دا وروسته نو خلکو د هغه نه زده کړی دی هر څوک یې چې گئی خو د هغه نه مخکې دا چا نه دی کړی مولانا حسین علی رحمه الله اغل الله دا کمال ورکړی دی چې هغه او د هغه شاګردان دا د قرآن خدمت کې ډېر پیش پیش ذالک فضل الله یؤتیه من یشاء اچھا ٹھیک ہے نا لیکن دا اندازونه ټول دا کم چې اوس خلک لیږي اوس غټ غټ خلکو په دې کتابونه لیکلي خلاصې قرآن په نوم باندې ما خپل کتاب کې د هغې ذکر ځکه نه دی کړی چې د هغې څه ضرورت نشته او چې کله یو سړی تحقیق کی او راجمع کول کوي چې رضا راجمع کم چا چا لیکلی مونږ صرف مکاتب فکر خودلی دی سلکو دور کې نو بارکه د صورت دعوت تاسو ویلې ده د صورت خلاصه سره اوس زمونږ صورت البقره کې هم څلور حصې وې دلته کې هم څلور حصې دي
لومبنی حصہ زمونگ شروع کی گی دالف لام میم نا او دا ختمی گی چه فین اللہ علیم بالمفسدین دوش پید آیت بان ختمی گی پدے حصہ کے بنیادی مسئلہ بس توحید دخ توحید سر متعلق دا ٹول حصہ رخ دے حصہ کے با درے بابو نیخ سورة البقرہ کا تاستو یاد ہے نائک سلور حصے وے اور ہر حصہ کے بیا سلور سلور بابو نے زمان گستادان ہوئی دلتا نما پائے کہ لگ دا ترمیم کلو چلنبنے حصہ کے لنبنے باب منگ باب نگنو بلکہ ایتا منگا دا سورة البقرہ مقدمہ وائیو اور دا آخری حصے آخری باب تا منگ باب نو آئیو بلکہ اتتمہ دا سورة بند نم اختلاف دے نور پا کسی نشتا دغه انداز نیلوی رحمه الله او شاگرد غواړي دا چې هغه د هر هر استاد نه کومه فایده اغوستي چې هغه اوخی خلکو ده استاد محترم چې کله اتیبیان ولیکه و دا هغه مقدمه کې لیکلی دي چې لما جنیت الثمار من البستانین ورتویت بالبحرین کله چې ما د دوو باغونو نه میوې غونډې کړې او کله چې ما د دوو دریابونو اوبه وڅکلې نو ما ځان سره هغه لولو او مرجان او هغه نګینې وموندې چې بل ځای کې نه وې دا څوک دي دا کسان دا یو شیخ القرآن غلام الله خان دی او بل شیخ القرآن محمد طاهر دی رحمه الله د استاد عزت او احترام هغه خلک پیژني چې هغه اهل علم یخ د بیل مسئله نه وسی ته تمساتې پدے کے درے بابو نہ بھائی لمنے باب بھائی والمستغفرین بالاسحار پورے دے باب کسی دی سو خبری دی پکے تو دے کے اولا نئے خبرہ اگا دعوت توحید دخ اللہ لا الہ الا ہو دعوت توحید پورن منگے ویلیو چے اللہ یو دعوت دا دلیل نہ بغیر نپری دخ اور دامو لے ذہن سازی کئی چھے دین پتور کا مخبرہ تاسو کوے یہ منے راغی دلیل گو رہے اللہ چھے ایسا مویل چھے اللہ لا الہ الا ہو بس داغو اٹل فیصل دا اس پدے کے دلائل و ضرورت مسلمان تنو لیکن اللہ پاگے دلائل پیش کی یو دلیل عقلی پیش کی چھے ہر انسان پائی پوئی گی چھے اللہ الحی دے القیوم دے تا یو دلیل دے دلیل عقلی بیا دے اللہ لا الہ الا ہو باندے دلیل وحی یعنی قرآن مجید گواہ دے نزل علیک الکتاب بالحق مصدقا لما بین یدیہ دا دلیل دے وحی قرآن پا دے خبر گواہ دے چا اللہ لا الہ الا ہو بیا پا دے یو نقلی دلیل پیش کی نقلی بوگس مامانا نہ دے بلکہ منقول پمانا ہے دلیل نقلی دا مخکنو کتابونو نا کتب منزلن و قرآن دلیل پیش کی چو انزل التوراۃ والانجیل من قبل ھدى للناس و انزل الفرقان یعنی توحید دا دا کل انبیاء و دین دے او توحید دا کل آسمانی کتابونو دین دے توحید یہ واضح چا قرآن نا دے پیش کرے بلکہ ہر آسمانی کتاب کے توحید تذکرہ ہو دا درے دلائل پیشو دلیل عقلی دلیل وحی او دلیل نقلی بیا دویم خبر صدا دویم خبرہ تخویف اخروی دخ چکم خلق اللہ لا الہ الا ہو نمنی دا غیر پارا سزا دخ لہم عذاب شدید واللہ عزیز ذو انتقام دا دویم خبر شو دریم خبر دارا چھے بیا با دعا دلائل پیش کی عقلی ان اللہ لا یخفى علیہ شیئن فی الارض ولا فی السماء هو الذی یصورکم فی الارحام کیف یشاء لا الہ الا هو العزیز الحکیم تا دلیل دو دلائل عقلی پیش کی ولا فی السماء او هو الذی یصورکم دا دویم دلیل ہوئی بیا پرنمونگا ویلو دعوت توحید کے چھے کلا کلا دلتا قرآن مجید تا
تقریبا سلور پینزو زلا دعوی توحید پیش کرے دا بطور سمرہ دلیل دل تا کیا غصیز دے اللہ دو دلائل پیش کرل چین اللہ لا اخفا علیہ شیئن فی الارض ولا فی السماء ابل پیش کرل ہوا اللذی صورکم تدیر دلائل و مقصد دارے چے لا الہ الا هو العزیز الحکیم تا دلائل دے دا پارا پیش کی او دل لا الہ مانا بزدکے دل تا کیا تاویلی اوز بدری زلد ویلی دی پرون نبد روز چدا صورت اصل لے پا محاجات نصارا ہوگا ودا لا الہ ودا مانی چی عیسیٰ علیہ السلام دا غمور سیدنا زکریہ او دا سیدنا زکریہ اولاد عمران آل عمران دا ٹول آلہ ندی دا مخلوق دے مخلوق الہ نشی گئے دے بیا توحید باندے لنبنے شبھر عزید آگے جواب برا زیخ چی ہوا اللذی انزل علیک الکتاب پنویلے مونگا خلاصہ کی دعوہ کی چی بائی سزونہ دا سیدی لکا روح اللہ ابن اللہ وغیرہ کلمت اللہ داغین استدلال کا خلقو چی دا دلیل درے دے خبرے چی سیدنا عیسیٰ علیہ السلام دا بندگے لائق دے دا عبادت لائق تو قرآن بادل تک تو قرآن مجید آیتنا دو حصوں تا تقسیم ہے یو محکمات او بل متشابہات محکمات آگے تو وہی چیز آگے معنی ظاہری ہر سکھ پوئے گی متشابہ آگے چیز آگے پا معنی باندے ہر سکھ نہ پوئے گی پا مراد ہر سکھ نہ پوئے گی تو قانون دارے چیز متشابہات بحل کوئے تاسو دا محکمات او بمقابلے پا زیل کے تاگے پرنا کے تاغین اباسو کیو کیو کی وم آیت پورے دغه مسئلہ ہوگی ما تذکر الا اول الباب تو بیا شپگم خبر ودائی چ تعلیم د دعا وگئی تاکم ربنا لا تزغ قلوبنا چ بعد اس هدیتنا وهب لنا تا تعلیم د دعا دے د دعا چل اللہ دا رسول ہے تو مسلمان کاردائی چا آغا دعا کئی چا آغا اللہ و رسول لتا خود لتا کئی اصلاح مسنون دعا گانی ازدہ کی شاید دتا پخپل جبا کی دعا کولو ضرورت پیخ نشی خود نارا اقتیار دخل کو مسنون اسکار یا مسنون دعا گانی دا غید ازدہ کولو خلق کوشش نکے تو ربنا لا تزغ قلوبنا کے دا غصی ازدہ بیالسم آیت کے تزہید فی الدنیا ویخ تزہید فی الدنیا دا آل فرعون دا انجام ذکر بکئی چہ فرعونیان او داغی انجام سشو داغی پا زیل کے بعد مشرکانم انجام بیانی چہ قل للذین کفروا ستغلبون وتحشرون اجمالی طور بخیخ تفسیری جنگ بدر برستو ذکر کئی دیرہ پارا چہ دے آیت وضاحت بکئیخ بیا لسم خبرہ سوال اس آیت کی لگل رخ چہ زین للناس حب شاوات من النساء والبنین والقناطیر المقنطرہ من الذهب والفضہ دا نصاراو علماء سو چہ خبرہ نمنی توحید ولی نمنی یانن کس خلق توحید نمنی اتباع سنت نکی دا رسالت دا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اتباع نکی دا غیر سبب سر ہے و دا غیر سبب دنیا دا کچ نسیوا مین رخ زوین الناس کے بعد آغی تذکر رکھے اب یا اولا سم آخری خبرہ اگر بھئی بشارت قل اونب بیوکم بخیر من ذالکم دا بالاسحار پورے بزی قل اونب بیوکم بخیر من ذالکم او صابرین او صادقین والقانتین والمنفقین تو دے صورت ابتدا کے ملف لام میم دے تو تیرشیوی صورت ابتدا کے ملف لام میم ہو دل تک خلق دے توجیحات دے اے توجیحات امونگ ضرورت نگنو اور پدے وجہ نگنو چاہتا توجیح چاہتا معلوم نہ دا سدہ علم پا بیس خونہ دا تقیب بنیاد خو علمی نہ دے
پسوک بداوی چی الف دا اللہ نہ اترے لام دا جبریل نہ اترے میم دا محمد نہ اترے صلی اللہ علیہ وسلم دا سے تک دے بس دا خلق خبر دینا دے سزون تا ضرورت نشتا تا دے آیتونو دے مقطعاتو دے تا مقطعات وی تفصیلی باس منگا سورۃ البقرہ کی کو تا دے مقطعاتو مقصد عرب دا پارا سا ناشنا نو اغی عادتو دا دینا دا اغی خطبے و شروع کے دے دا مقطعاتو نا تر اغی اندازو قرآن مجید نازل شوے دے پا لغت دا قریشو دا اغی پا انداز تو دے بانے بدا اعتراض میں اعتراض نہ کہے پا رام کے نا تو دے مقصد سشے دے ترجمے نہ مونگ دے نواقف یہ مونگ دا پتہ نشتا لیکن مقصد دا دے اغا قوم تا چیلنج ورکو اللی چسنگ تاسو خطبات وائے تو دارنگی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ہم یہ خطبہ پیش کرے گا دائے خطبے جواب ہے وہ کہتا دار تحدی دا پار دے چیلنج دا پار دے چا قرآن خم دائے حروف نہ جوڑ دے لکا الف لام میم دے قاف دے سواد دے الف لام میم سواد دے نون دے کاف آیا عین سواد دے دا کمر جتا سو جملے جوڑ دے پدے گی ہم سے جدا سے شے نشتا نو قدا من جانب اللہ نئی او بالفرض دا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کلامی نو بیا تاسو دے مقابلہ ہو گئے دا تحدی دا عرب و دا پارا سے ناشنا نو اگی ہر سکڑی شوی دی ہر الزامے لگولے دے دا حق دا مخ دا نیولو کوشش کر دے لیکن دا قرآن مجید مقابلہ اگی ندکڑی شوی دا دب کتابونو کے دا مسلمۃ الکذاب سو ذکر راجی چاہا سب بازی جملے جوڑے کرے گا آو جسو گوری اور پوری خان دی بخا لیکن اس لئے ہوئی چاہ الفیل وما الفیل لہو مشفر طویل وذنب نثیل تارا قرآن مقابلہ چاہ الفیل وما الفیل وما ادراک ما الفیل تشوزن مطلب دا مضمون تو ہے نا گورے چاہ اتی یا اتی سی وما ادراک ما الفیل وطا دا سب پتا چاہ اتی سشرے اور بیاد آگئی چاہ کم دینا وڑا لکے دا لوے خلطا میرے تارا قرآن مقابلہ دا فحش کلام اگر کر دے علوم القرآن کے مال اگر کلام جمع کر دے اور بالخصوص اعجاز قرآن لان دے چاہ کم بکواس نکل دے زنانہ و پبارک اگر سوے لی غنم و پبارک اگر سوے لی اور یو سر ایک دو جملے درے جملوے جی اڑ کی تو دادا اللہ دے کتاب جواب دے دا اللہ کتاب دا ٹول معجز دے پدکے دا ماضی واقعات سترے دا مستقبل واقعات پکے مسترے پیش گوئے چور دو پدے کے عقائد بیانی گی پدے کے اخلاق بیانی گی پدے کے نکاح و طلاق بیانی گی پدے کے لین دین بیانی گی پدے کے آداب بیانی گی دے کے تاریخ سترے پدے کے دا حسن اخلاق ترغیب دے دا نیک عمل کولو ترغیب دے دا سے جامع کتاب پکار دے تو دے مقابلہ سوک نشی کو رہے الف لام میم دا مقطعات تیو دے معنی دانا ہے جہاں اللہ خالن نے پا معنی دے حرفنو اگر ایک ہے دے نا بس الف لام میم معنی لیکا الف لام میم دا گئی لیکلو آجت نشتا اللہ لا الہ الا ہو اللہ آغا ذات تے لا الہ الا ہو لا الہ الہ نشتا دے الہ وضاحت منکل دے بار بار امن خلق السماوات والارض پارا چراوالا ہے ایک دے الہ پہ جنگلو دا واللست اللہ صفات و صرف پس اگر دے الہ مفہوم علت نوازح کی گئے شیخ القرآن رحمہ اللہ ناغہ جواہ القرآن پاول کے الہ کا مفہوم پنمبانی عنوان دے اور کافی صفحہ دے پاگی لگلی الہ کا مفہوم الہ ہر آگا چاہتا ہوئی چدا عبادت کو لیش آگا ہر سے ہی کہ آگا انسانی کا قبری کہ آگا اللہ ہی کابل سشیرے
اللہ اللہ غزات لا الہ نشترے لائق دا بندگے اللہ لائق دا بندگے نشتا نئی سارے نمریم نہ سیدنا زکریہ دے نبل و نبل ولی الحیو ہمیشہ جون دے دے القیوم الحیو القیوم تر اللہ دو صفات شو حیو قیوم تحیات تعلق سم و بسر قدرتن و عرص سر ایک خلق تاکم جے تعویلات کئی پید کے پریدل کے تو توائے پا حی کے موقع کر پہائی کم تعویل کا سا تعویل بگے القیوم کم تعویل کا سا تعویل بگے پرن مائے شارتن تاسو پوکڑے ہوئے تجسیم جدا سیز دے چکل منگا ہو آئیو چدا اللہ استوا دا سے رکے انسان چ پیوزے کے نے یو سڑے دا سے ہوئی تو دا استوا نہ دا تشبیہ دا اور دا تجسیم دے سوک جدا خبر ہے کہ نا مجسمہ دے اور کہے جتا دا وے چے استوا ناستے توئی لیکن دا اللہ ناست بانے مونگ نپوئی گو دے کیفیت مجہول لے اور زمونگ پاگی ایمان دے تو دا صفت شو پدیتا نا مجسمہ کی گئے نا پہ مشبہ کی گئے اور کہ سوکے ہوئی جیسے تعویل کو دا تعویل اصلاف ہونا رکھڑے سلف صالحین اگی تعویل نہ رکڑے پا صفات الہیہ کی دی بتا دس زوی نخیخ چاہی نما تو ولو وجو فہم وجہ اللہ کی بتا تو ہوئی نا تو آئے دا آیت صفات سر دے تعلق نشت مفسرین دا ٹول تعویلات کر لی خود لی دی آغا زینا کم چدا صاحبان خی نا آغا آیات صفات ندی تا دوکہ کئی وارکے الحیو ہر مسلمان پا دی پوئی گی چدا اللہ حیات اور آغا قیومیت بلکہ دا آغا ہر یو صفت ازلی و بدی دی پا دے ازلی و بدی زان پو یول پکر دی ازلی و بدی دا مطلب دے چدا ہمیش نا اللہ جوندے دے ہمیشہ جوان دے رہے ہو ہمیشہ دا پار بجوان دے پخپل حیات کی اگر چاہتا محتاج ہو نہ دے البتہ ٹول مخلوق پخپل حیات کی اگر تا محتاج تھی وہ دلتا تقابلوں کا پالا دا سے یو وقت نو راغلے چاہ دے حی نو اور دا سے وقت پہ نرازی چی کندہ دے حی نی پا مخلوق دا سے وقت رازی کندہ رازی دا سے وقت رازی چی مخلوق نہیں دا مونگ چی سمر عمر دے تا دا غی عمر کل نتاسوش میں رے تو دا غی نمخ کی مونگا نو تا چاکا 60 سال عمر دے چاکا 80 دے چاکا 100 دے تا دے نمخ کی مونگا نو زمونگ با یودا سے وقت راہی چی مونگ با دنیا نے لڑ شو بیا مونگا حی نیو تو دا اللہ پا جن کے و دا انسان پا جن کے فرق نشتا شتے کنا دا اللہ پا حیات کے ودا انسان پا حیات کے فرق دے چھ پدے تا پوشوی نے اس پا پدے ہم پوئے گی چھ دا اللہ پا سمع کے ودا انسان پا سمع کے فرق دے دا با اعتراضات کئی خلق دے میڈیا مونگ تو دے خلق ایکسپوس کل کارے کل یا سلے لگیا رہے ماس رشتہ آگا ویڈیوز ما یہ خیلی زن سر چھ دا شرک شرک خبری تا اسا لگا گیا ولی قرآن انسان تا سمیع و علیم نہیں ہوئے لے جال ناو سمیع ہم بصیرہ اللہ تم سمیع و علیم ہوئے دیکھ اس شرک دے دا مولیان دی صاحبان یہ دے مخلوق دا سی سمیع گنی سنگ چے اللہ سمیع گنی تو تو یہ تف دیستا پر عقل اوستا پر اسلام تو پہ ایمان نہ پوئے گا دے انسان اور ادل وقت محتاج دی یو خاص رینج تا محتاج دی مونگا دل تناسیو مونگا دا بار خبری ناورو دا بار سوگوینو نا گورو نا تو زمونگا سمع و بسر اگا محدود دی دا اگر رینج معلوم دے لیکن دا اللہ سمع و بسر محدود ندی دا اگر سحد نشتا دا اگر ذات لا محدود دے دا اگر صفات لا محدود دے لنڈا خبر دا عوام پا دے پوئے
دا پخواب خلق و تخول ایمان مجمل و ایمان مفصل کنا، اگر ایمان مجمل کے بیورتویل کنا چی آمنت باللہ کما ہوا سمانا دے ما پا اللہ ایمان روڑے لکا سنگ چی آغا دے دا خپل ایمان خی اللہ سنگ دے مجھے اس پتہ نہیں تھا یو عظیم و شان ذات دے واجب الوجود دے دا سے وقت نو چی اللہ نو او دا سے وقت بنی چی اللہ بنی سوال نے پیدا کی و دا کما ہوا کہ بے اسمائی ہی و صفاتی ہی دا اگر پا اسماؤم زمونگے ایمان دے و دا اگر پا صفاتم زمونگے ایمان دے او دا ایمان اپنا خدا زمونگ خلق ورد زرزر منز رجا حج او زکاة و خیخ وے باسی دا اللہ پلار کے تو کل دس روزے پہ لگی او کال پہ لگئی بس دا ورد خیخ ایمان خورد نخی دے وجن دیر خلقی دا لار کے کافی وقت لگو لی لیکن اگر دا ایمان پا بنیادی خبر و غریب نہیں ہو پاوی جڑا بدر شید اللہ دیر قابل افسوس خبر رضا اول ایمان خود دل پکار تھی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم مکی جن دا اگر اگر دے کہ مدنی جن دے اگر دے مکی جن دے اگر دے پا مکی جن کے اسو مضامین دی پہنکہ یہ بنیادی توحید دے درہم رسالات تھی درہم عقیدت آخرت تا او سلورم خوش اخلاقی دا سلور دا غد تعلیمات و خلاصا نجسم علوی سلی ناکے و اخلاق نہیں تا نبوی طرز ندے پیجندلے منحج نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم تا درنے معلوم دیار لسکال آگی پدے سلور و مزامین و جن دیر کردے تا باقی اعمال چکم دی دا خود مدینی منوری دی تو خلق اسرا فکر دے نیش ترے دے اسلی پا عقیدہ کارنکی اول باغت فروعی مسئلی خیخ دا فرعی مسئلی مخی اول اول دخل کو عقیدہ با نکار ہو کے اگر مسلمان کے کما ہوا بے اسمائی و صفات دا اللہ اسماء و صفات پا غیز مونگ ایمان دے لیکن سنگ چاگ دے بس مونگ دانو ہوئی چھو دا اللہ ید دے زمونگ دا ید پشان دی دا اللہ قیام اگر دے زمونگ گندی قائم ہم بالقسط راجی دوستو گا یا دا اللہ رب العزت تلل رات لل دا زمونگ استا تلل رات للو پشان چھ پرن مایا حالا ورکڑا دے ابن تیمی رحم اللہ ببارکی اگر خپل ہوئی چھو یو سرے دا اگر خیال دائی چھو دا اللہ استوا دا سرا رکھ سنگ چھے پا لوخ کے او بپرتی ری یاد یو سیز دا پاس یو شے پروت دے ناغوی دا سرے مشبہ دے دا مجسمہ دے ناغل لوے فتحہ کشتا عبارت الفتحہ الکبرا کی لکی چی مجسمہ او مشبہ دا مدلین دی گمراہ خلق دے کافر دی خلق اگتا نسبت کی چی دی جی ادے قائلو اگر ابن بطوتا در اوگوی لی جر تک چیوی اللہ دا سے راکوز چیرہ کسی چی راکوزے گم دو ممبر نا ویدا سے اللہ راکوزی ہم نے بتو دا ہوئی اور حافظی سلے یو خواہ روافظ مسلمانان نگنی ہے تشیعو مسلمانان نگنی ہے بلخواہ دا غی خبر پیش کی دا شیخ الاسلام خلاف کی تا دروغ نہیں دیویل بکار بلکہ دا فتاوہ کے نام شدہ چی دا غنہ تپو سکلیشو چی دا اللہ نزول سنگ دے ناور طویل دا اللہ نزول دا مخلوق اندن رہے تا پوست اکڑای حسنگا اگوی چا اللہ دا عرش نا نزول اکی حدیث تا سے دے باپ کے گھر چا دا عرش پی پا آخر کے اگا نزول گئی دنیا نزدی اسمان ترا کزی تا پوست اکڑای حسنگ را کزی گی اگوی زنگ دفعہ ہم نا بالا خبر دا کہ منگ داو آئیو چی اللہ دا عرش نا نزول کر دے اسمان تر آگل دے نو عرش آگا وقت خالی ہو کنا خالی نہیں پویول گئی کنا اللہ چی نزول گئی لاندنی اسمان تر آیا آگا وقت عرش خالی کی کنا خالی کی
دی دے نا پتو لگی چار تسیم قائل لے تو جواب داغ دا چنا کمنگ دا ویل چا و عرش خالی دا بیا تسیم شو زکہ دا جسم کار دے منگ دے وقت دل ترا سکور کے خونو یو کر بیا دا ظالمان اگر نسبت تجسیم گئے جی جی مجسمہ رے جی مشبہ رے مشبہ نہ رے دا اللہ ذات اغا استوا ودا پو عرش باندی او بھی او وختم راغری نزول میں مشوی تو دا, دا مخلوق ہونے میں گنا گا دا خالق صفت ہے بدا خالق صفت دا خالق صفت القیوم قیام قاف و میم کلکوالی دو الحی القیوم قرآن مجید کے دا قسم آیتنا دا ابن ابی العز جمکلی دی ابن ابی العز یو حنفی عالم دے تحاویہ شرح العقید و تحاویہ جل اول کے دے لگی چی اللہ فرمائے لی چی اللہ لا الہ الا هو الحی القیوم لا تاخذو سنۃ ولا نوم سورۃ البقرہ آیت 255 اول نکلے نرے پسی نکلی چی نفی سنت و نوم دلیل علی کمال حیاتہ و قیومیتہ اللہ چی دا زاننا سنا پرکالی لرکڑا چی اللہ وانے پرکالی نرازی و پا اللہ وانے خوب نرازی تو دا دلیل دے دا غد دا حیات دا کمال یعنی دا اللہ حیات چکم دے کامل حیات پہ انسانانو دا راضی کا نرازی پہ انسانانو خوب امراضی و پہ انسانانو پرکالی امراضی لہذا دی حیات کامل نہ دے دا فرق خی پویول گئی سلف پہ دے دیر کار کر دے تو بیا دلیل پیش کی قال تعالی الف لام میم اللہ لا الہ الا هو الحی القیوم نزل علیک الکتاب بالحق دویم آیت دا پیش کر تو دریم فرمائی قال تعالی وعنت الوجوہ للحی القیوم تابع بشی خکت بشی ٹول سٹونا آگے ذات تا چاہ حی قیوم دے سورہ طہ 111 آیت کے دادری آیتوں کے خوال حی القیوم یو زیرا غلط نور چکم آیتوں دے پیش گئی نو پائے کہ وہ دائی وی لیکن جدا انداز کی مثلا وقال تعالی وتوکل علی الحی الذی لا یموت سورۃ الفرقان 58 آیت کے نزدیک وتوکل علی الحی الذی لا یموت توکل کو آپ آگے ذات بانے چگا ہمیشہ جوندے رہے اور لا یموت مرینا دا لا یموت دا القیوم بل انداز کے داغی خودن رکھ چ القیوم آگ ذات ہے جب آگ فنا نراز توحید خلق دا کتابون نزدکی دا غشان نبیاوی وقال تعالی هو الحی لا الہ الا هو سورۃ المومن 65 آیت کے حی اے ویلے دا اور پسے بل جملے پری خدا بیاوی قال صلی اللہ علیہ وسلم رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فرمائے لی دی ان اللہ لا ینام ولا ینبغی له ان ینام تو صحیح مسلم حدیث پیش کر دے 179 اور 293 اللہ تعالیٰ لا ینام دکی گنا پا خوب نرازی لا تاخذو سنۃ الحی دا مانا دا ولا ینبغی له ان ینام دا مناسب نہ راچے گندے اللہ مانے خوب راش دا جائز نہیں دیا قدر پارا خوب ہے چالا اللہ لنور زیخ مخلوق چی پائی بانے بخوب رازیخ بیارس تو دو دا غیر تفصیل کر رہے وی چی والفل حیو بے حیات باقیت لا یشبہ الحیو بے حیات زائل دا مخلوق حیات چی کم دے اگر زائل دے یعنی لرکی دن کے دے اور دا اللہ حیات چکم دے اگر زائل کی دن کے نہ دے اگر باقی دے دا جواب دے دا اگر خلق ہو چی اللہ ہم سمیع دے اور انسان ہم سمیع دے دان پہ دے پوئے گا دا انسان سما ہو بسر غگونو تا محتاج دی سترگو تا محتاج دی لیکن اللہ دا سے نہ دے دا انسان دا سما ہو بسر یو خاص رینج دے دا اللہ دا پارا غرینج نہ دے
د انسان سمع و بصر اتر یو وخت پورې دیخ مخې ته چې کله آړ راشي که نه دیوال راشي پرده راشي لرې شي بیا کار نه کوي دا نمونه باندې مه دوکه کېږه زمونږ خلق دا لا سمع و بصر یا د هغه حیات ثابتوي نو د دې دپاره کیسه جوړه کړې ده هغه کیسه دې ځای کې هم باندې مفسرین لیږي او وروستو مخکې د آیت الکرسی لاندې هم باندې مفسرین لیکلې ده هغه کیسه ما مجموعه کې دویم جل کې 498 صفحه باندې لیکلې ده ویری شی چې وقافی نفس موسی د موسی علیہ السلام په زړه کې راغله کیسې را خلک کوي د غمونو غمونو کې چې کښېنې تاسو که نه او دا خلک شته یې ماته یې ولي ډېر شی پکې ولي یو خدای چې غمونو کې دې سوزونه ځان ساتی دا مه کوئ دا لوی بدعت ده د تعزیت په موقع کې خو د قبر د پاسه بس ثابت دي نو بل دې ثبوت نشته زمونږ نه ډېر خلک په دې خفه شوی دی زما یو دوست ما ته یې ویل چې که ته دې مجالسو ته راتلې نو دا مبتدعین به تر اوسه ختم شوی وی ما ورته هسې ګپ لګوی نو هلته خلک ځان مشغولېږي به تاسو هلته اوس غوږ نه دی ځان مشغولېږي بس لړ شي ته به مشغول شي چې راځي نو ستا جیب کې ولاسو وی د بجلی ګرو سا سبا نه پوهېږو چې ستا اخلي که پکې چې چې تلل شي بیا بل پاسي بس بل بپاسي بل بپاسي ما ملګري ته وویل چې زما جمعات خو هر چا ته معلوم دی ټیم هم زمونږ معلوم دی درسونه هم معلوم دی هغې له څوک نه راځي دا و چې د انسان په زړه کې تړپي نو هغه وخت وباسي او لړ شي هغه ته کښېني چرې تاسو نه شئ ثابتولی چې رسول الله صلی الله علیه وسلم د تعزیت کې داسې سوزونه کړي ابوز ما دې یو بندیا د خولې نه اورېدلې دي چې دا بدعت بدعت تاسو کوئ که نه نو هغه ما یو رساله لیکلې ده او په کې مې دا ثابت کړي دي چې تعزیه په موقع کې لاس اوچتول بدعت نه ده نو که تاسو سره دا رساله نه موږ ته وښیې چې موږ خپل علم کې اضافه وکړو اوس خو دیس از ډېر خلک ایکسپوز کړل که نه ښکارې کړل څه شعر په دې باب کې چا سره رسول الله صلی الله علیه وسلم او صحابه کرام به واز و نصیحت کو لیکن یو خدا را چې دا هر وخت ودرېدل او تقریر کول هر وخت ودرېدل او تقریر کول دا خلاف سنت دی احادیثو کې دا شته دی صحابه کرام فرمایي چې رسول الله صلی الله علیه وسلم به مونږ ته په هفته کې یو ځل واز کو ولې به یې کو کراحت سا کراحت سامت علینا دیر پا چې مونږ بور نشو بس زمونږ دا خلک کم چې دعوت کار کوي که نه دا ظالمانو بس کونی بشي در پورې او تر کې مې چې کور ترې رسولې که نه تر هغې دې نه پرېږدي دې ته خیال کوئ دام نه مطلب چې تا خلک کالو سره خوشې پرېښی دی نه څه نه څه ورته وایه کله کله لیکن د هغې موقع هغه تلاش کوئ سار مونز پسې وکړه ورته یو خبره او ځان نه خبرې مه کوئ یو کتاب شروع کړه بس د حدیثو ماسودن د قرآن مجید یو آیت شروع کړه بس که سپیکر یو که نه ضرورت نشته راغې زمونږ نصاب قرآن او حدیث دی دا چې څومره فایده کوي دومره بل هېڅ شی فایده نه کوي دا وعظونه خلک کوي پکار دی چوشی لیکن هغه دومره ډیرول نه دی پکار آ خلق چې هغې دا وازونه کوي ته قصاص وایي رقاص جمع دی او تاسو که دې تباه کارې ګورئ که نه چې دا کم گپ لګی په دې غمونو کې په دې خادو کې په دې یو ځای واز کې او بل ځای واز کې نو دا پاره ابن الجوزی کتاب وګوره کتاب القصاص والمذکرین د سیوطي کتاب وګوره په دې باب کې نو ډیرو خلقو په دې کې کتابونه لیکلي
دا عام محدثین لکی دا چی اوزل امام احمد یو جماعت تلو وزر اخپل مرگرم دے تا دے کتاب مقدمہ کے ماں کسی نکل دا یو واعظ وی پاسے دا وقت تقریر شروع گو چی ماں دا امام احمد و فلان دا سے حدیث بیان کر دے چکلے یو سڑے یو ذل کلمہ دا لا الہ الا اللہ وی اللہ راگے نے مرغے پیدا کی دا غی اویا ذرا مخو کی اور ہر مخو کے اویا ذرا ہر اویا ذرا سرو نہیں پہر سر کے اویا ذرا خلی پہر اخل کے اویا ذرا جبی پہر جب کے اویا ذرا ذلا اگر دا مغفرت سوال گئی دا ستر ستر ہزار دا مدد ہوٹے رہو رہی دلی امام احمد اخپل مر گئی تو وہی جسنگ دا اور تاور رول اگر تو گوری دا اور تاور رول دا دوارا دی وہی منگ لالو اقصر ہو دی دو چا زفلانے مو دا فلانے دیکھ او دا خبر ہم منگستان ہو سو رہی دا نوی اگر ورطوی چا ما باوری دل چا احمد او فلانے چا کم دے دا دیر غبیان دیکھ اگر ورطوی تا دا سنگ پتا ہوئی چا منگ غبیان جو اور یہ دنیا کے یہ والے تاسو پتی نمی اسا دا اما دا بلاش خلق کو ناوری دلی دا کسے کئی خلق دا کسے موضوع دا یہ دے دین کے خلق کو دا سے لت والی دی کنا چے بس خسوئی نو دا کسے ہم موضوع دا در اوزنا دا دے واعزینو کار دے دی بس آوتے باوتے وئی اور سمجھے اس لئے دروغ ڈویرے والی شی داغا واعظ دمرا پورا سری قرآن و حدیث رو دخل کو لگی نا قرآن کی تو واضح خبروں کا صاف ستھرا خبر ہے سنت دا نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم بیان کا صاف ستھرا خبر ہے اگر پاتی شی پاگے چا پرواہ نشتہ رہے چی قصے ورتو کے ہوتا تھا فقہی مسئلہ کو خیخ چی فلان کی پا فقہ کے دالی کے لیے مجھے دن دے دیتا راگ نہ بیا الامان والحفیظ دا کسے چے کم دا دا واعظین کی دا سے کم کو بس دا موسیٰ پزلہ کی ویدار عدل بعد روایتوں کے دار عزیز چے خلق دے تب پوسو کو چے حل ینام اللہ تعالی اللہ دکی کی نو دکی کی موسیٰ علیہ السلام بھی سوالوں کو فارسل اللہ علیہ ملکن فارقہو سلاسن سمبا آتاہو قارورتین اللہ موسیٰ علیہ السلام تو یہ ملک رہو لے گو ندریش پی یہ دے وی خو صادق موسیٰ علیہ السلام دریش پہ وی خو پادش اگر نرستے والا یا دعا ششے ورگ لکھ افی کل ید ان قارورا وامرہو این یحتفظ بہاما ورطویل درے و خیال ساتے ڈکی دیگو رکھ وچے درے وزی او بندی آدم وی خو کے نبیا و سنگ آگا وی خو پادی گی درے وزی پاس خو وی خو نا پادی گی آگا جھوٹا ہوا رکھ چھے جھوٹے ہوا ہے نہیں اگر قارورتین یو برسر ہو جنگے دے آگا چھے کم دے اے کہ جسو نہ دتویشو نہیں اللہ ورطو ویل ضرب اللہ مثلا ان اللہ لو کان ینامو لم تستمسک السما والارض اسمان ازمہ کو بیا سنگٹنگ گے دل دا قصے کئی خلق دا قصے دا پدے دا اللہ حیات او دا آگا تیام مسابتو گپن لگو دلتا کہ ماں تفصیلی بحث کر دے صفحہ 498 نوالے تر 500 پورے تا دے روایت منگا حیثیت خود لے دا موضوع دے پا موضوع حدیث بانے مسائل نہ ثابت دیگی پا ضعیف ہم نہ ثابت دیگی تا دروغ دی چہ ضعیف پا فضائلوں کے کار کئی پائی پوئی کی نہ دی دے گپ لگو لے فضائل چہتا بیانے دا غدین دے کنے دے ولی زمونگ دین کمزور احادیث تو محتاج دس زمونگ دین کے کرا احادیث تھا ہر فضیلت چکلہ ثابت اور ضرورت پیش انشاءاللہ مونگ پر آگے دا پارا صحیح حدیث پیش کو لیشو اللہ حی و قیوم دے لیکن دی کسی سے ضرورت نشتا دا وزعی دا در اغجن دا اللہ اللہ آغزات لا الہ الا ہو الہ نشتا دے لائق دا بندگے نشتا دے اللہو سیوا داغن بلسوک مطلب دارے نہ سیدنا عیسیٰ دا بندگے لائق دے درہ مدد شویلو نہ داغ مور مریم نہ سیدنا زکریہ نہ یحییٰ نہ آل عمران صورت داغی چلے گی کر
چکر آگی آلیہ ندی صورت پمغز بت پوئی گیا راگی چدا داوے سرو لگے علیہ بد صورت پ مطلب پوش الحیو ہمیشہ جون دے رے خپل جن کے چاہتا محتاج نہ دے القیوم ہمیشہ منتظم دے قیوم دا اللہ صفت دے قرآن کے داد ودرے ذا استعمال شے دے اس القیوم آغازات چاہ پخپل قیام کے پخپل وجود کے چاہتا محتاج نہ دے اگتا القیوم ہوئے دادا اللہ پا صفات خاصہ کے دے تو چانم عبد القیومی اگتا قیوم خان موایا تر شرک ارتکاب کئی خلق دا بدقسمتی دا چیز من خلق پدے نہ پوئے گی اسماء حسنہ بانے چے کمکار ما کر دے یا کم تو دا غیر مقدمہ کے دا مسلمہ واضح کر دا چہ دا اللہ اسماء دو قسم دی یو آغا دی چہ آغا غپور خاص دی لکا الرحمن السبوح القادر دارنگے الحیو القیوم تا پور خاص دی لہذا مخلوق تا ومنگا قیوم نو آئیو انسان قیوم کہہ دے نہیں انسان قیوم نشی کہہ دے زکا آپ اخپل وجود کے محتاج دے مفتی احمد شفیع رحمہ اللہ ہم لکھ لی ریگنز آیا مال آگا حوالے ہم لرشی لکھ لی پکے زکا دے خلق اولان خو صرف تر معرف القرآن دے گا نا یہ دو بل سشینہ نے بلو تب وہ دنیا کے بل سے مفسر نشتا تو مونگ بدی نشی مونگ آخلق لیو مونگ دا ہر چانا سم خبر آخلو خدا ظلم دے چیو سڑے عالم دے دے دا عربی تفسیر نہیں خبر اکو اگر دا عوامو دا پر لگل ہے یو عامی سڑے کمعارف القرآن گوری دا غیر درسو کی حضر ٹھیک دا یو عالم شرمی گیم نا تلتا یو سیو دا آغان تا پوس کلشو چستا دا آسان کلام پا بارے کے سک خیال لے کدائے سڑے گورے و درست کی نصر خیال لے ناور تا جواب کی ہوئی چیزا مولانا عبد السلام سے عقیدہ خراب ہو اِنَّا لِلَّهِ وَإِنَّا إِلَيْهِ رَاجِعُونَ دا خراب عقیدہ خود آتا مجھے ٹول دیو بندیانو کھولی شو ہے تاغی کتابنو کے لگے ہوتے بہتی نہیں ماویلیو آگا وقت کے چیزا مولانا عبد السلام عقیدہ خراب ہی نبیاد ہے چیزا عقیدہ سمنہ دا پدہ لگے توحید خود خلق و تاغ خود لگے اور جو جماعت کے ناس تھے زمان آخر تا قرآن پروت تھے تو تا تا حلفیہ ہے کہ دا سمر خلق نن قرآن خی دا ٹول دا حسن الکلام نخی فرق بس صرف دائی چہ زمان مخی تا قرآن پروت تھے یاد آگے کتاب روڑو بالفرض مونگا نائی تا با کاغذ نہیں لگے دلے اب خلق بھی نہیں چہ دا حسن الکلام نخی دا ٹول حسن الکلام گوری وغی تا بوجھے ہے توکڑی چھے بار چاہتا پتہ ہونے لگی چھے دن نپکے سے شہر ہے ستاسو دا علم دا قرآن مونگتا علم دے ستاسو پوئے مونگتا معلوم ہونا دا بے انصافی ندی کول پکار سنگا چھے زمونگا ظرف ڈیر وسیع دے زمونگا سینہ ڈیر اکولا ہو دا مونگا دا ہر چاہ کتاب بحمد اللہ تعالی گورو ہر سوک جی زبو سے حالا ورکم تاسولا دا تورات پا زیل کے اگا حوالا با دا مسلمان نہیں اب دے عیسائی اور پا دے وجہ پیشکو ما چاہ اگا عیسائی دا خپل کتاب پا بارا کے خخبر دے ما سا غلطی نہ دکڑے غلطی بنو کم صحیح خبر بکم لیکن عیسائی چاہ دا خپل کتاب پا بارا کے سوئی نا پا زمونگ دا علم نا صحیح بھی مکو پتوک لگی آئے گا زان لے ذہن دا جوڑ کے علمی میدان کے دا چل مگوے علمی میدان کے خپل معلومات حاصل کے خپل علم ہو کے معرف القرآن گورا بیان القرآن گورا مونگ خدا قادیانانو تفاسیرم گورو دیر پارا چھ مونگ دا عقید دوکو پتو لگے تا شیعگانو درے سلور تفاسیر دی ماسرا دیر پارا چھ عقید پتو لگی جنی سوئی تا بریلیانو تفاسیر شتا مونگ سرا خیو چھ دل تو علماء دیوبان اکثر و بیشتر تفاصیل رشتہ مقصر ہے ذان لے ذہن دا غمہ جوڑا ہوئے دا غلط ذہن دے مفتی احمد شفیع رحمہ اللہ
هغه نه په تفسیر کې بشمیره غلطه شوی دي ته سما غرفت کړم ده او دا غنه زه خبر ډیر پدم چې دوا کتابونه دي چې ما خپل شاګردانو باندې پاغي د فلتی هیز لګلې یو معرفت القرآن ده د مفتی شفیع صاحب اول معرفت القرآن ده د کاندهلوی رحم الله ته دې حرف حرف مونږ لسته الحمدلله ته دې ټول خوبه خامه مونږ ته معلوم دي خو آ خلق مونږ نه یو چې هغه بڑا چڑا کر غلطی بیان نه دي مونږه غلطی د اصلاح د پاره بیان کړل او هغه معرفت القرآن ما لګلې تقی صاحب ته چې دا وګوره که دې کې څه غلطی د هغه اصلاح وکا او بیا که مناسب ګڼې نو تا ته مونږ اجازت درکړو چې پای پټ بنا خبرې نه زمونږ دا او دا خلک کوي نو دې څه شی خپل تقریر به یې کړي چې مونږ پرې کمنټس ورکړو بیا به اوچت کړي تا یې پته هم نه لګي ایو لګیا او تقریر یې کو کو د سیدنا معاویه رضی الله تعالی عنہ بڑای بیان کړي نو بیا یې ویل چې رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایلي چې اصحاب کالنجوم بیا یې هم اقتدیتو محتدیتو ایو لوی سړی نو ما ورته لاندې وویل حدیث صحیح کا ول نو بیا به خبرې وکړو بس لس منټه پس بیا دغه بیان نو د دې خلقو حالت ډېر عجیبه دی کته اصلاح کې نه اصلاح نه قبلول غواړي مونږ هم د الله بندګان یو مونږ نه غلطۍ کوي استدلال کې به غلطي خامی به وي چېرته سبقت لسانی به شوی سبقت قلمی به شوی لیکن ځان کې دا بغض مه پیدا کوي چې دا فلانې دی زه کتاب نه ګورم ځان کې دومره پویا پیدا کوي چې تاسو د هر چا کتاب کتی شي تا تک نظری بنائی تو القیوم لان دے مغلی کلی دی گن زایا غلی کلی دی چې تاسو وخت ان شاء الله راغه مقدمه تصویر وو واسم تاسو لا کافی مقدمه دا 100 صفونه سی والا او په کې دا بحث کړل دی چې دا الله کوم اسماء خاصه دی آیا دا ته مخلوق ته ویل شي ته انسان ته الله ویل شي انسان ته الله نشي ویل انسان ته رحمان نشي ویل انسان ته سبوح نشي ویل قدوس ورته نشي ویل نه انسان ته قیوم هم نشي ویل ولې په خپل قیام کې په خپل وجود کې چاته محتاج نه ده قیوم باغ سوکی چا په خپل وجود کې چاته محتاج نه ده اته تفصیل ما دې لپاره کو چې د صوفیا یو اصطلاح د فلان کې قیوم دی دې زبانه غوث او قیوم او فلانے فلانے دا مشرکان اصطلاحات تھی پتے باندھے بونا مدلو ہے ایک تاویل ضرورت نہیں طرح کفر دے دا عجمی تصوف دے منگا انسان تا قیوم نہ وایو منگا انسان تا غوث ہم نہ وایو پدے مانا بانے چاہ دا ہر چاہ فریاد ہو رہی سوال نے پیدا کی قرآن الف لام میم کے تحدی پیش کلا او تحدی نہ رست دعوی توحید پیش کا اللہ لا الہ الا ہو پاگے یو دلیل پیش کا الحی القیوم اور بسے بیا دلیل وحی راضی یو دس پندرہ منٹ آرام